أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ده حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ذکر روانو دغه د مناقب ذکر کیدو. ده حضرت ابو بکر صدیق مقام یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دغی بارہ کی سکڑل کم مقام بیچ ورل ورکولو دے بارہ کی زن روایتوں نے دی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سعادت و فضلت ترلا سے دی چی پا مکی دور کی داغوی کورتا با رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر ورز یو دوزل تشریف اوڑو. حضرت عمر بن عاص بیانی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاوی دا ذات سلاسل پا فوج سپا سلار مقرر کردی بولی گلی بو ماورتوی ہاوی لزور اغلم او ماورتوی چی پا خلقو کتاب سبانی طولو نزیاد گران سوک دی. نو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمال عائشہ ما ورتوی چی پسڑو کی نوگی فرمال دھاغی پلار بیا ما ہوئی چی بیا سوک نوگی فرمال بیا عمر بن خطاب او بیا ہوئی امدغشان یو سو سری شمیر علی وو. حضرت سلمہ بن اکوا بیانی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل چی ابو بکر دے طول خلقنا افضل او بہتر دی سوائے لدی چی سوک نبیشی. حضرت انس بن مالک بیانی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل چی زما پا امت کی زما پا امت باندی دے طول نزیات مہربانا اور رحم کون کے ابو بکر دے. حضرت ابو سعید بیان کری دی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل چی کم خلق چی ڈیری اچت درجے لری نو سوک چی داوی نخکت دی نو حوی بورت دا سی گوری لکسنگ چی تاسو دا پا اسمان چی ستوری راخی جو تاسو ورت گوری. یعنی جس کم خلق چی اچت درجے لری نو ناوی درجے با دوم رو اچتی وی چی کم خلق داغی نو دخکت درجے والا وی ہوئی بورت دا سگوری لکسنگ چی تاسو پا اسمان مانی چی استوری راخی جو تاسو ورد گو رہی اسمان پا افق باندے. او حضرت ابو بکر و عمر حقی کی شامل دی یعنی ہوئی دوم رو اچت دی چی خلق بورت دا سگوری لکسنگ چی سنگا اچت استورو تا گو رہی اور بیا ہوئی چی دوانا سمرا خخ لگ دی. حضرت ابو حریرہ بیانی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل چی پا ما دا ایچ ایسا احسان نشتا دا سی چی ما بدل نہیں ورکڑی و سوائے دا ابو بکرنا دا غا پا ما احسان دی و دا غا بدل و دا غا بدل بورتا دا قیامت بورس خدا پاک ورکڑی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پخپل آخری بیماری کی فرمائلی وہ چتاسو کیسو کم دس نشتے چدا جند او دا مال پہ لحاظ
هغه ما سره د ابو بکر بن ابو قحافه نه زیات نیک سلوک کړی وي او که ما په خلکو کې څوک خپل خلیل جوړولی نو ضرور به ابو بکر مې خلیل کړی وي خپل خو د اسلام ملګرتیا د ټولو نه اوزله ده. په دغه جومات کې زما طرف ته چې څومره کړکۍ دی هغه بندې کوي سوای د ابو بکر د کړکۍ نه. دا د صحیح بخاری روایت دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل ابو بکر لما دے او زد ہا غیم اگر پا دنیا او پا آخرت کی زمان رور دے. دا سنن ترمیزی روایت دا دے چی حضرت انس بیان کری دی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا حضرت ابو بکر دا حضرت عمر بارکی فرمائلی وو چی ادوان سرداران دی دا او د جنت خلق دی او د جنت چې کوم د لوی عمر والا خلق دی په اولینو کې آخرینو کې سوای د انبیا او د رسولانو او یا علی دا خبره دی دواړو ته ونه کې یعنی کله چې دا روایت هغې کړی وو نو حضرت علی هغې منې کړی وو دا راوی وی. حضرت انس نه مروی ده چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم مہاجرین انصار کی جکم داوی صحابہ واغیل با بھار راغل او ناس پو او پا آغی کے حضرت ابوبکر و حضرت عمر بم شامل ہو نو ایچا با مخبل نظر داغی طرف تا نا پور تک کولو در رسول کریم طرف تا سوائے دا ابوبکر و حضرت عمر نا حقوی دونو با رسول کریم تکت او رسول کریم باغی تکت او بیا با حقوی داغی طرف تا چکتر مسکی بوشو او رسول کریم ہم جاگی تکت نو مسکام و دغی پا مخ. حضرت ابن عمر نمروی ده چی رسول کریم حضرت ابو بکر تا فرمائلی و چی تا پا حوز زما ملگری یا پا غار کم زما ملگری یا. حضرت جبیر بن مطم بیانی چی و خز رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لراغلا او دا سسیز بارا کی ورسر خبرو کا نو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورته دغه بارے کې سو وی نو هغه ورته رسو کو چې رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاسو څه خیال دی چې زه راشم او تاسو بیا نه مومم یعنی تاسو نه پس که ماته د څه شي زجت وي ستاسو د وفات نه پس. نو هغه ورته فرمایل چې که زه دې بیا نه مونتم نو ابو بکر له به ورشي هغه به ستا ضرورت پوره کړي. حضرت ابن عمر نے دا روایت دے چې رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو ورځ بهر تشریف راوړو او په جماعت کې داخل شو او حضرت ابو بکر او حضرت عمر هغې دواړو کې دغې ښي طرف ته او بل د هغوی ګس طرف ته او هغوی د هغوی دواړو لاسونه نیولي وو او فرمایلي وو چې همدغه شرمونږ د قیامت په ورځ پازولي کیږو. حضرت عبداللہ بن حنطب نا مروی دا چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر او حضرت عمر توکت و فرمیلی وو چی دا دوانا وگون وستر گی دی یعنی زما جخت و ملگرو کی دی شامل دی. حضرت ابو سعید خدری بیانی چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائل چې د هر نبی اسمان والاو کې دو وزیران وي او په ځمکه هم دو وزیران وي. د په اسمان والاو کې زما دو وزیران جبرائیل او میکائیل دي او په ځمکه زما دو وزیران ابوبکر او عمر دي. بیا هغوی له د جنت زیر مور کړی وو. سید بن مسیب وایي چې حضرت ابو موسی شری ماته داوي چې هغې په خپل کور کې اودس شر اندام وکړو بیا بهر راوته او دا یې وایي ځان سره چې زه به نن د رسول کریم سره یم ټوله ورځ به هم هغوی سره به یم. یعنی هغه ورځ هغوی د رسول کریم خدمت لپاره وقف کا. نو هغوی وایي چې هغې جومات ته راغله او د رسول کریم باره کې تپوس وکړو نو خلکو وایي چې بهر وتی دی او هغه طرف ته تللی دی. نو زه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم پسې ورغلم د هغې باره کې ما تپوس کولو انتر دی چې هغوی د بیر اریس د
قبا جمعه سره جوخته کوی دغه نامه نه نه ولته داخل شو ز دروازه سره کې نستم وې دغه دروازه د کجوره د خاخونو نو چې کله رسول کریم د حاجت فارغ شو نو وی اودس چرن دمو کو ز پاسه د مور رسول کریم لورغلمه نو مولد چې وی بغه کوی بغه نه نستی په منس کې بالکل دغه تاکہ دنگاڑے پر منز کی ناز دی اور دا پندوں نے کپڑوں چھتا کردے دا اور پہلے دوڑا اخ پہ آگوئی کوئی کی زوڑن دیکھڑے ہوئے ہو ناز تو نو ایمہ گیتے سلام کو بیا واپس شما پہ دروازہ کی ناز تا ما نو ایمہ اوڑتے چھے ما داوی چیزا بنن دے رسول کریم دربان جوڑے گا ما پدے کی ہوئی حضرت ابکر راغ لے هغوی دروازه له دیکه ورکړه نو ما ته پوس وکړه چې څوک دي نو هغوی چې ابوبکر ما ویله ودرېږئ زه ورغلم ورته مې چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم یا رسول الله ابوبکر دی اجازت غواړي نو هغوی فرمایل چې ورله اجازت ورکا اور له د جنت زیرې ورکا نو زه راغلم او ما حضرت ابوبکر ته چې راشي دننه او هغوی راغلو د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم سره د کوی غاړې ته کېناسته او هغوی هم خپلې خپې په کوی کې ځوړندې کې لکه څنګه چې رسول کریم کړي وو او د خپلو پنډو نه هغوی هم کپڑه لرې کا وایي زه وایي بیا زه واپس راغلم او کېناستم وایي ما خپل رور پرېښی وو چې هغه به اودس چرندام وکړي او ما زړه به میلاو شي نو ما زړه کې وایي چې که خدای پاک د فلانی باره کې د ښېګړې اراده لري نه مطلب خپل رورو نو دا هغه به مراولي نو بیا ما وکتل چې څوک دی چې دروازه خوځې نو ما ورته چې څوک دی نو هغه چې عمر بن خطاب ما ورته چې لګي سر شي او زه رسول کریم له ورغلم ما ورته وی چې رسول ما ورته چې عمر بن خطاب دی او اجازت غواړي رسول کریم فرمایل چې هغه له اجازت ورکا او د جنت زیر ورله ورکا نو زه راغلم ما ورته راځي دننه او رسول کریم تاسو ته جنت زیر ورکړنه هغوی هم دننه راغله او د کوی په غاړه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم سره ګس طرف ته کېناسته او خپل خپې هغوی هم په کوی کې جوړندې کې زه بیا واپس راغلم او کېناستم او ما وی چې خدای پاک د فلانی هیګړه غواړي نو هغه براولي نو بیا د خپل رور باره کې سوچ کړو وي په دې کې وطن راغلو او دروازه بیا خوځوله نو ما وی چې څوک دی نو هغې وی چې عثمان بن عفان ما وی چې لږې سر شي او رسول کریم مې خبر کړ نو رسول کریم وی چې اجازه ورله ورکا او د جنت زیر یې ورله ورکا ورسره دا فرمایلی وو چې دوی له جنت زیر یې ورکا باوجود له دې چې یو لوی مصیبت به هغوی ته ورسي نو زه هغوی له ورغلم او ما هغوی ته ووایي چې دننه راشي رسول کریم تاسو له جنت زیرې درکړی دی باوجود د یو لوی مصیبت نه چې تاسو ته به دررسي هغوی دننه راغله او هغوی وکتل چې د کوی د غاړې یوه کناره ډکه شوې ده نو هغوی بیا د رسول کریم مخې ته بل طرف ته کېناسته حضرت انس رضی الله تعالی عنہ بیانوي چې رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د احد په غر ختلی وو او هغه سره حضرت ابوبکر حضرت عمر او حضرت عثمان هم نو هغه غر په خوځېدو شو نو رسول کریم فرمایل چې یا احد غر ته ودرېږه زه وایي ما ته داسې ښکاري چې رسول کریم په خپله خپه هم داسې په ورباندې والې وه او دای ورته ویلي وو چې په تاسو په تا باندې بل څوک نه بلکې صرف یو نبی او صدیق یو او دوه شهیدان دي حضرت سید بن زید بیانوي چې ما زه د نهو خلکو باره کې دا دغه خبرې ګواهي ورکوم چې هغوی جنتیان دي او که د لسم باره کې هم دا ووایم نو ګناهګاره به نه یم نو هغوی وایي چې څنګه نو هغوی چې مونږ رسول کریم سره د هرا غر باندې وو نو په خوځېدو شو نو په دې رسول کریم فرمایل لومبې روایت د بخاري و د ترمذی روایت دی او د هرا ذکر دی په دې کې نو رسول کریم په دې هغه ته فرمایلی وو ورته چې یا هرا یقینا پتا یو نبی یو صدیق یا شهید دی چې تپوسو کې چالس جنتیان سوق دی نو د سید بن زید وی
کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، سعد، عبد الرحمن بن عوف او داوید او چیتے ہیں تو پوسو شو چی لسم سوک دن او سعید بن زید وی چی غزے ہیں وہاں حضور فرمائی چی دلتا دا ہم واضح کی دل پکار دی چی پدغا روایت کی دہا غلسو دا عظیم مرتبے لرون کو صحابہ او ذکر دی چی رسول کریم ورلہ پجون کی دا جنت زیرے ورکڑے ہو دا رسول کریم تا جوختا مو او دا غی مشیرانا مو او دا سیرت پستلا کی دوی تشریم و بشرے والے کی گی نیہا غلس کسان چالا چی زیرے ورکڑے شو دا جنت خدا خبر د نظر وړاندې ساتل پکار ده چې رسول کریم صرف د لسو باره کې د جنت زیر نه ورکړي بلکې د هغې نه علاوه هم ګڼ شمېر داسې صحابه او صحابیت دي چې رسول کریم ورله د جنت زیر ورکړی وو نو دغه لسو نه علاوه کم و زیات د پنځوسو د جوخت صحابه او صحابیان دی چې دامې ملاویږي ذکر ملاویږي دې نه علاوه د بدر جنگ کې چې کم شامل شوی وو صحابه هغه درې سوه دیارلس جوخت وو او د احد په جنگ کې چې کم شاملېدونکي وو د بیت رضوان د صلح حدیبیه په موقع چې کم شامل شوي وو نو د هغوی له هم د جنت زیرې ورکړی شوی وو حضرت ابو هریره بیانوي چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل چې نن تاسو کې څوک دی چې روژه ده نو حضرت ابوبکر ورته عرض وکړه چې زما ده بیا رسول کریم فرمایل چې تاسو کې نن څوک دی چې د جنازې سره تللی وو حضرت ابوبکر ورته عرض وکړه چې زه تللی وم رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وفرمایل چې تاسو کې څوک دی هغه چې نن یو مسکین باندې روټه خورولی وه حضرت ابوبکر عرض وکړه چې ما رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وفرمایل چې تاسو کې څوک دی چې نن د یو مریض تپوس له تللی وي نو حضرت ابوبکر ورته عرض وکړه چې زه تللی وم نو په دې رسول کریم وفرمایل چې په کم تن کې چې دا ټولې خبرې راغونډې شوې نو هغه جنت که داخل شو دا صحیح مسلم حواله ده د حضرت ابو هريره نه روایت دی چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل چې جبرئیل مال راغلو او هغه زما لاس ونیو او ما ته د جنت هغه دروازو ښودله چې ترنه به زما امت داخلیږي حضرت ابوبکر عرض وکړه چې کاش کزم تاسو سره وي نو ما به ما لیدلی وي نو هغې ورته وفرمایل چې ابوبکر ته زما امت کې به د ټولو نه ړومبېږي چې جنت کې به داخلېږي حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی عمدہ خبر آگوئی مخی کہی چھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو زل یو مجلس کے تشریف یو مجلس کے ناس تو او داغی صحابہ گیر چاہ پیرا ناس تو نوگی دا ذکر شروع کو چھے جنت کے بدا سکی گیا آغا سے بکی او دینامات و ذکر رو فرمائی لو چھے کم خدا پاک داغی لے پر مقدر کری دی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھے دا ہر سوار دنو فرمائل چھے یا رسول اللہ دعا کوي چې جنت کې د زهم تاسو سره یم بعض روایتونو کې د بل صحابي نامه هم راځي او په ځینو روایتونو کې د حضرت ابوبکر نام راځي رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ورته فرمایي چې زه امید لرم چې ته به ما سره یې او زه خدای ته دا دعا کوم چې همداسې دې وشي چې کله رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم دا وفرمایل په قدرتی طور په نورو صحاباو کې هم د نورو صحاباو په زړه کې هم دا خیال پیدا شو چې رسول کریم ته د عرض وکړو چې موږ لپاره د عمده دعا وکړی شي هغوی خو مخکې په دغه خیال کې وو چې زموږ دا نصیب چېرته به وي چې موږ په جنت کې د رسول کریم سره یو خو چې کله رسول حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ یا د ځینې روایتونو مطابق چې یو بل صحابي دا خبر وکړه نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د هغې لپاره هم دعا وفرمایله او سوی ته نمونه ملاو شو خبر شو چې دا عمل ناممکن نه دی بلکې ممکن دی نو بل صحابي او در دغه چې رسول الله زماله پرم دا دعا فرمایي چې خدای پاک دې جنت کې دې ما تاسو سره ساتي نو هغه فرمایل چې خدای پاک دې په تاسو هم فضل وکي خو چا چې مخکې خبرو کنو سغه دعا واخسته حضرت مسلم بیان فرمایي چې ځل رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم فرمایل چې کم تن په فلانی عبادت کې به زیاته برخه اخلي هغه به د جنت فلانی دروازې نه تیریږي او چې کوم چې فلانی عبادت کې زیاته برخه اخلي هغه به د فلانی دروازې نه تیریږي دغه شان هغوی د مختلفو عبادتونو نامې اخیستې او دای فرمایلي چې جنت و دروازو کې به دروازو نه به د ښه عمل کوونکي
خامل و زیاد زور کون کی خلق با التنتی دی گی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاغ مجلس کی ناس تو اگر رزو کچھ یا رسول اللہ مختلف دروازوں نے خوب اگوی ذکر تیری گی چاہ گوی پیو عبادت با زور کردی وی خو یا رسول اللہ چی کم تن پر ٹھول عبادت انہوں زور کردی وی نو آغا سر بس سلوک کی گی نو رسول کریم فرمائل چی آغا با دا جنت دا وہ وارنوں دروازوں نے با تیری گی او یا ابو بکر زو امید لرم چی تب ہم آغی کی شامل یہ حضور فرمائی چی دا ذکر بایندم روان وی دا وقت زدہ زنو مرحومینو ذکر کول غارم او بیا رستو با داغی جنازیم کو رنبے ذکر دے دا مکرم عبدالباسد صاحب چی دا انڈونیشیا دا جماعت امیر وو او پا اتم اکتوبر دا یو آو یاو کالو پا عمر کی دیو وفات شو انہ لیلہ و انہ لیلہ راجیون دی دا مولوی عبدالواحد صاحب سے مٹری زوی وو او ایف اے پورے سبق ویلو نہ پستا دا یو اشتو کالو من کے پشلم ستمبر کال نلس سوا دو آبیا ایم دوی جامع احمدی ربو کے داخل شو دا کال نلس سوا یو اتیا ایم پسر کے جامع احمدی ربو نے دوی دا شاید امتحان پاس کرے وو او کال نلس سوا یو اتیا ایم کے دوی دا مبلغ پتہ رخپل ملک انڈونیشیا تا واپس تشریف یوڑو پکال نلس سوا وہ اتیا ایم کے مجلس شامل انڈونیشیا پر مشورہ دا تجویز چھو چھے تھائی لینڈ کے تبلیغ لپارا یو انڈونیشین مبلغ دا کوالالمپور دا ملیشیا شہریت ترلاسہ کی تھائی لینڈ کے تبلیغ لپارا الی گلی شی نو دوی نامہ اڑان دے شے ہو نو حضرت خلیفۃ المسیح رابی رحم اللہ دا دی منظوری فرمائلے و دا دوی تقرر التا کڑے ونو دوی تھائی لینڈ تلاڑو بیا داغی تقرر انڈونیشیا کے شے ہو تر آخر پوری بیا دی اوم په انډونیشیا کې او ته ډېر اوږدې مودې پورې دوی د امیر په تور د خدمت توفیق ترلاسه کړو د دې د خدمت موده د سلوخت کالو پورې دا په غمزه پولو کې د دې د اهلیې نه علاوه درې زامنو دوه لوڼې دي د دې اهلیه وایي مسلمادی صاحبه چې مرحوم د سلسلې ډېر درد لرلو او هر سیز باندې به جماعت له ترجیح ورکوله او د خز په حیثیت کې زدہ اعتراف کم چاہ ہوئی جماعت سر ڈر شوق لرلو خدمت تے کولو دوی اولارا دے طاہر صاحب آگوی تا ہوئی چھے مرکز نبا چھے کم ہدایت راتلن دوی با داغی مکمل اطاعت کولو یو زل دوی چھے دا فیملی سرے ملاوی دو لپار دا ملیشیا اتلو پروگرام دوی جوڑ کو اور لپار دا ہوای جاز ٹکٹ ہم واخستو خو تقریباً یوی ہفتے پس تا ہوئی چھے دوبارہ ملاؤ شمر سر ماتا ان تپوس کچھ تاس ملیشیا تولے لانا نندی ہوئی چاہے مرکز لے طرف اچھے کم خط ملاؤ شو پائے کہ تلو اجازت ملاؤ نو شنو زکز مادا ارادہ پر خود او دا ٹکٹ پر وامی مونکا یو اہدے دار دی دی سر کار کولو اگویو چھے دیر پمین با پا محبت بے دی مونکتا خبر خود لے او پویولو بے باوجود لدی چې دی امیر جماعت خو سہولتونه به دوی د جماعت نه غوښته د جماعت ته طرفه به چې ورته څه میلاو شنو په خوشحالۍ به استعمالول سادګۍ نه به ترجیح ورکوله د دفتر په وخت کې به هم ډېر ځل په خپله به راغلم سره به کېناستو خطونه به یې کته نوټونه به لیکل او د مبلغونه هغوی ډېر احترام کول ډېر ژور او وسیل هم دوی لرلو او چې کله به هم څه فیصله کوله نو د عملي ممبرانو نه به همیشه مشوره غوښته باوقاره وو خود عاجزان ڈک وجود وو ډېر ښه به هر چا سره ملاوې دو هر کشر مشر سره به ښه اخلاق به دوی ساتل خلافت سره د دې بې انتها مینه وه همیشه به موږ ته به هم تلقین کولو چې د وخت د خلیفه حکم چې وي نو خپل هر رای به پرېږدي او فوراً په هغې باندې عمل کول به بیا په کار وي جماعتي نظام له به دوی فوقیت ورکولو جماعتی اموال باندې به دوی جوور نظر لرلو ښه پوره حفاظت کوونکي وو او د او چې چا به څه خلاف ورزي کولو نو سختۍ سره لږ به دوی کولو اکثر به د نورو کارکوونکو نه مخکې دفتر ته راغلي وو او څوک او په څه وجه که دفتر ته به نه شو راتلی یا ناوخته به راتلی نو سټاف به هغوی ضرور خبرولو او بیا به چې دفتر نه څه معاملې لپاره بهر تلو نو که لږ ساعت لپاره هم تلو نو د دفتر عمله به ضرور هغوی خبرولو رپورٹونه یا خطونه چک کول په وخت به غوډه محتاط او په مکمل تور به هر څه دقیقته او که د فوري کار به ساجت وي نو تر شپې نه وخت پر بیا مصرف وو احمدیان سره به د میلاوی دوله پاره تلنو وي چې
احمدیان وی چې زموږ ماشومان لپاره به دوی همیشه تحفې راوړي، همیشه د مینه محبت سلوک به کول، او یو داسې رهنما وو چې همیشه نورو خوشحالولو کوشش به دوی کولو. امیر صاحب موږ لپاره د انډونیشیا احمدیان لپاره د یو روحاني پلار په شان وو. جماعتی نظام او روایتونو له به دوی همیشه ترجیح ورکول، او همدغه هغه خصوصیت دي. زر فرمای چې یو امیر کې په کار د چې وي، او چې کله به خفه شو نو د هر چا د عزت خیال به هم دوی ساتلو. دا نه چې په خفګان کې چې څه غوښته ویلې سزا چې ورکولو، نه د اصلاح اړخ به دوی همیشه د نظر وړاندې ساتلو. هېڅ دشمني به نه وه، کینه به نه وه، بلکې مقصد به اصلاح و. بیا وایي چې ډېر احمدیان داسې دي چې په جماعتي جدادي کارونو کې به د هغې رهنمایي ترنه هغوی به ترنه غوښته، او غیر معمولی محنت او په محبت به د ډېرو احمدیانو په انډونیشیا کې دې خیال ساتلو. تېر کال هم د خپل د بیمارۍ په ورځو کې د معمول مطابق دوی یو کال راسې بیمار وو، خو مختلفو اجلاسونو کې او رابطو په دورو کې به دوی جماعتي خدمت ترسره کول، او کمی راوستو ته پرېنښود، کمی راتلو ته دوی پرېنښودو. محمود وردی صاحب چې دلته انډونیشن ډیسک دی په لندن کې، دلته اوسېږي. دوی وایي چې د مزاج ځینې اړخونه دي چې ډېر نمایان دي، چې پکې د ټولو نه نمایان د دوی تبهر علمي دی. ډېر علم دوست انسان وو، هر وخت به د دوی د علم ترلاسه کولو شوق وو. په مختلفو موضوعاتو باره کې به دوی وسیع معلومات لرل، او په کم موضوع هم چې خبره کېده نو ښې خبرې به کولو باندې دوی عبور لرلو. جماعتي کتابونو باندې چې کوم مبنی علوم د دین علاوه نور چې کوم جنرل نالج دی، هغې د دوی ډېر عبور ورته ترلاسه وو. باقاعدګۍ سره به دوی د اخبارونو مطالعه کوله، او کامی او عالمی هر قسم خبرونه به دوی لسته. که انډونیشن جبه کې وي یا په انګریزی کې تقریر به چې کول، ډېر اوږد تقریر به نه کول، همیشه مختصر او جامع خطاب به دوی کول. او تقریر چې به کول نو په ساده الفاظو کې به هغوی خلق پوهول، او د هرې طبقې خلق به په آرام د هغوی په خبره پوهېده. بیا وایي چې د دې چې کوم لباس هم ډېر ساده وو، ډېر باوقار انسان، هېڅ قسمه تکلف یا بناوټ به پکې بیخي نه وو. د هرې طبقې خلکو سره به د هغې سره به کېناست، او په بې تکلفۍ به ورسره خبرې کولې، خو همیشه د هغوی د ټولو د عزت او د تکریم او د حفظ مراتب خیال به هم ساتل، چې هغې سره څه خبرې بیا د هغې خیال به ساتل او خبرې به ورسره کولې. د سلسلې مربی دي هلته، او استاد هم دي جامع احمدی کې، فضل عمر فاروق صاحب. هغوی دا وایي چې کله زه طفل وم نو هغه ورځو کې زه امیر صاحب ته ډېر جوخت وم، او کله چې د انډونیشیا په جومات ډېر ګران وخت و، نو هغوی ډېر د محنت او د صبر او تحمل نه صبر او تحمل باندې به ټولو د جومات خلکو حوصله افزایي کول. هغوی له به د صبر دعا تلقین کولو، او چې کله به هم دعا کولو ډېر په رقت او په خوشو به کولو. همیشه په وخت به جومات ته راتله، موزله د ژوند چې چا وقف کړي د هغې به ډېر خیال ساتلو. چې کله به یو مربی د عمل میدان ته وتو نو خپل طرف نه مدی ور لسره څه تحفه ضرور ورکوله. بیا سیف الله مبارک صاحب دی دیم د جامع استاد د دی وی چې مولانا عبدالباسط صاحب د واقفنی زندگی لپاره یو اعلی نمونه وو. د جماعت په هر پروګرام کې به همیشه شامل ده، هر چا سره به د نرمۍ او د احترام سلوک دی کولو. کم مجلس ته هم چې ورغله د دی پراتلو به یو رونق جوړ شو، همیشه به د دوی په مخ خندا وه. او چې مزه جامع انډونیشیا کې وي چې ما سبق وي، نو د ماښام نه پس به موږ سره کېناست، او حال چال به ته پوس کول، او لږې ډېرې خبرې به هم کېدې. بیا نورالدین صاحب دي چې د سلسلې مربی دي، هغوی هم دا لیکلي دي چې دوی یو داسې امیر وو چې خپله نمونه به وړاندې کوله. په 2013 کې دی وایي چې زموږ د جومات سنګي بنیاد دوی ایښی وو. هغه وخت موږ سره د شپږ کروڑه پیسې. حضور فرمایي چې د انډونیشن پیسې قدر ډېر کم دی، او دوی هلته په کروڑونو په اربونو کې خبرې کوي. نو هغه په دغه لحاظ وایي چې د شپږو کروڑو پیسې وي، او د جماعت لپاره تقریبا د 1.5 ارب روپو ضرورت و. نو دوی راته نصیحت کولو چې جماعت لپاره چې څومره بجټ چې وي نو په هغې پیس به کار شروع کړو، خو دې نه پس بیا موږ د خدای پاک د مدد نظاره وکړو، هېڅ د ویرې اجت نشته. 1.5 ارب انډونیشن روپیه، انډونیشن پیسې که تا سره دي، شپږ کروڑه که تا سره دي، نو شروع کړه.
یعنی لسما برخم نه و د دغه نصیحت نه پس درې فیصد بلکې سلور فیصد وي دغه نصیحت نه پس هغوی په خپله د خپل جیب نه بټوره وویستو او مونږ د جومات لپاره څه پیسې راکړي نو د بیا د جومات خلکو مو بهترینه قرباني خپله وړاندې کړه او بیا وی د وی د تر دو کالو کې وی جمعه چې کوم هغه اتیا فیصده مکمل شو بیا د بابا په دنیا کې راغله د خلکو ګټه کمه شوه نو جومات تعمیر هم ودرېده نو موږ دیله ورغله ورته مو چې جومات مکملول غواړو خو تقریبا د 15 کروڑ روپو ضرورت دی د 1.5 سل میلیونو وی موږ ته دا امید وو چې مرکز به زموږ سره مدد وکړي خو امیر صاحب چې مرکز به مدد نه کوي بغیر د چا نه غوښتو نه تاسو دا پیسې پوره کولی شئ نو هغوی چې زموږ احمدیان څومره یو دلته نه مور دی 160 نو هغوی وایي چې ډېر په آرام هغوی مسکی شو دی وفرمایل چې هر تن ته وایي چې 10 میلیونه تقریبا دا جوړېږي 100 پاؤنډ یا 100 پاؤنډ نو دا کوئی دا هر یو تن ورکړي نو دا پیسې پوره کېدای شي نو په سر کې خو موږ ته یقین نه و خو چې دا کار به دومره په اسانه وشي خو چې کله موږ په دغه نصیحت عمل شروع کړو نو د جومات خلکو په زړونو کې خدای یو مینه او جذبه واچوله چې هغوی د خپل بهترین مال د جماعت جوړولو لپاره وړاندې کړي نو دین علاوه موصوف بیا په خپله هم د خپل طرف نه ډېرې پیسې ورکړې وي نو تقریبا نو 3 کالو په موده کې بیا په فروری کې دا جماعت مکمل شو بیا سره خپلو نه بلکې غیرو سره د دوی تعلقاتو لقمان حکیم سیف الدین صاحب سابق وزیر وو د مذهبي امورو نو هغوی وایي چې زه مرحوم دی حضرت فرمی احمدی ندی دا وی ویزا مرحوم دا قومی ستا یو شخصیت گرنم چې همیشه انسانیت مقدم لرلو چرته بم چتلو نه همیشه به دغه په دغه خبر زور ورکول چې څنګه موږ د انسانیت د باهمی عزت برداشت او د هر چا خیال ساتل شوې زما پر نظر کې دا خبرې زموږ د ټولو ذمہواری ده چې صرف د احمدیانو نه بلکې د انډونیشیا د ټولو خلکو د ذمہواری ده چې موږ د هغې په نقش قدم باندې روان شو او چې کوم نصیحتونه هغوی موږ ته کړي دي په هغې د عمل کوشش وکړو منم چې اختلافات او فرقونه زموږ ترمنځ دي نو دا د یو بل سره یو بل کې د نفرت خورولو د انسانیت د ختمولو سبب جوړېږي دا کول پکار دي په انډونیشیا کې د تیونس سفیر زیری صاحب لیکي چې ما د امیر صاحب نه دا خبره زده کړه چې څنګه موږ د رسول کریم سره او د هغې د کور خلکو سره عالمانو سره مینه وکړو او د هغې په اعلی تعلیماتو باندې عمل وکړو په احمدیانو باندې حالانکه ظلم شوی دی کنځلې ورته کېږي په انډونیشیا کې هم ډېر ظلم شوی او ډېر په همت هغوی چې کوم هغه دور هغه تیر کړی او ډېر په طریقه هغوی ټول احمدیان سنبال کړي وو بهرحال دلی کې چې حالانکه په احمدیانو ظلم شوی دی کنځلې ورته کېږي او د ناانصافه سلوک ورسره کېږي خو بیا هم امیر صاحب موږ ته دا ښودلی دي چې په یو حل کې هم چې په هر حال کې موږ ته په اخلاص او په وفا د دین او د ملک او د انسانیت خدمت کول پکار دی ځکه چې په ټوله دنیا کې د احمدیانو اعتقاد همدا دی چې لو فور آل هیټریډ فور نن او زه ګواهي ورکوم چې امیر صاحب د خدای پاک محبوب عالم ساده مزاج لرونکي با اخلاقه شخصیت وو بیا په کامی سطح باندې یو تنظیم دی دغه یو لیډر ده نیا شریف الدین صاحب هغې لیکي چې د امیر صاحب د خبره کولو انداز ډېر ژور اثر کوونکی وو او حالانکه دی په نرمۍ او په ادب خبره کوله خو بیا به هم پکې د وینې د وطن د مینې بیا به هم پاګه کې د وطن د مینې جذبات به نمایانه وو او د هغې خبرو نه به لو فور آل هیټریډ فور نن به ظاهره ده او موږ ګواهي ورکو چې مرحوم ډېر ښه انسان وو او ښه لیډر وو داسې لیډر چې همیشه په ایمان او په هر چا سره د مینې په جذبات به خبرې کولې میراج الدین شاهد صاحب لیکي چې د امیر په حیثیت کې د هغې د قیادت دوران جماعت احمدی انډونیشیا ډېر زیات مخالفت سره مخ شوی وو او په انډونیشیا کې ډېرو ځونو کې احمدیانو باندې حملې شوی وې خو دوی ډېرې په بادره او په سکون د هغې سره د هر څه زغملي وو او سرکاري افسرانو به د ډېر همر د دې ډېر احترام کولو او د دې د ښه تعلقاتو په وجه وو د جامع احمدیه انډونیشیا پرنسپل لیکي اوسم صاحب چې د چمیر صاحب د خلافت فدایي وو
او چې گوانڈیانو اکثر موز لپاره به ما سره جمعه ته تلو چې کله هم دوره لتله نو ضرور به وی چې د فلانی جمعتونو په دوره روان یم ماته به هغې دا وی چې تلل پکار دی او د جامع احمدیه به خاص خیال ساتلو او د جامع احمدیه بورډ د ممبر په حیثیت کې به چې ته انټرویو هغوی اخسته د لکانو نو چې همیشه به دا تلقین کولو چې تاسو مبلغ جوړی کوي نو ځکه د جمعتونو لپاره په هر لحاظ د نمونه جوړېدو کوشش کوئ او دا به وي چې مال به ماته به همدا وي د هر چا باره کې به انفرادي طور باندې به راته وي چې په فلانی کې څه کمی دي د هغې د پوره کولو کوشش پکار دی د جامع د الکانو سره دومره د دې دلچسپي وه ارشاد ملی صاحب د سلسلې مربی دي په امریکې کې هغوی وي چې باسط صاحب او زه په جامع کې مونږ یو ځای سبق ویل او په یو کمرې کې موسېدو دی ډېر د جوخت نه کتو ماته مکمل او شی وه ډېر هوښیار او د کمال درجی ذہین خوش مزاج خطبیت لرون کی او د خطبیت مالک او په مخ به مسکا وا د بیڈمنٹن ډیر اعلی لوبغاړي وو همیشه به ګټل دی پر ابو کې او چې کله وی چې په دی په انډونیشیا کې انډونیشیا ترتل نو په انډونیشیا چې دی جامع ترتل په هغه ورځ کې د کمنال طرف دوی ته یو ډېر لوی پیشکش شوی وو چې په دې باندې دی والد صاحب پریشان وو فکر ورته چې چېرته دومره لوی پیشکش دی د دې په لالچ کې چېرته دی د جامع تتلو اراده بدل نه کی میما ورته وی چې میما چې کله خپل پلار د پریشانی وکړه نو هغې ته مې یقین ورکو دا لوز مرسرو کو چېرې به مزه د دنیا د فائدې لپاره دین پرې نږدمه او دغه شان ډېره لویه مالی فایده دوی ته کېده په هغه پیشکش کې خدای د قبلولو نه انکار وکړو او پوره ژوند د موسو د دې گواهی ورکړي چې هغوی دین همیشه په دنیا باندې مقدم لرلی او دغه لوز پوره کړی و خلافت سره دوی ډېره مینه کوله فدایي او ځان قربانوونکي وجود و د طالب العلم په دور کې حضرت خلیفۃ المسیح ثالث د دوی ډېر جوخت و موږ به دوی چړل چې تاسو د حضرت خلیفۃ المسیح ثالث ډېر نازول یې دغه شان د هر خلافت په دور کې دوی خپل د اخلاص او د وفا نمونه ښودلې د خدای پاک د دې سره د مغفرت او د رحم سلوک فرمای د دې درجات دی اوچت کی او د دې په شان مبلغین او کارکونکي خدای پاک د جماعت لور کوي حضور فرمای ما هم همیشه دوی لکه څنګه چې ما وي چې لیدلی دي چې کامل اطاعت کوونکي او ډېر بے نفس وو خدای پاک دی دا خلک چې روان دي د دې کمی دې هم پوره کړي او د انډونیشیا مربیانو مبلغین ته د دې نمونه وړاندې ساتل پکار دی په خاص طور او د باقی دنیا مبلغینو ته هم دا پخوانی خبرې نه دي د نن سبا زمانې د خلک دی چا چې دین په دنیا باندې مقدم کو او د وقف حق پوره کو بیا بل ذکر دی د زینب رمضان صاحبې چې اهلیه و د یوسف عثمان کمباله صاحب چې د تنزانیا کې د سلسلې مربی دي د بیاو کلو په عمر کې تېرو ورځو کې دوی وفات شوی دي نن لای ونې لای راجون د دې خاوند یوسف عثمان کمباله صاحب بیانې چې خاکسر اهلیه ډېر نیک مخلصه او د جمعت په هر کار کې شریکېده به ګاونډیانو سره به ډېر ښه تعلقات ساتل د غریبانانو د یتیمانو به خیال ساتلو د مربیانو به ډېر خدمت و عزت کولو په چندو کې به هم همیشه ډېره مخکې وه چېرته به هم چې موږ وونو د جمعاتي کار لپاره به همیشه دی ډېر مخکې وو او ټول احمدیانو سره به ډېر په اخلاص دی سلوک کولو د دوه نیمو کالو راسه د سرطان مرض ورته علاج هم کړی وو ډېر بهترینه او ډېر بهترینه ډاکټرانو دی علاج کړی خو د خدای پاک تقدیر غالب شو دی وفات شو تېرو ورځو کې دلی کې چې جنازې کې د شاملولو لپاره د ټپوره او د مختلفو علاقو نه 1000 ته جوخت کسان موجود وو چې پکې غیر احمدیان خپلوان هم شامل وو درې لوڼو درې زامن دي چې اوس ټول واده کړي د خدای پاک د دې سره د مغفرت تر رحم سلوک فرمایي بل ذکر دی د حلیمه بیگم صاحبې چې اهلیه وه د شیخ عبدالقدیر صاحب د دروش قادیان 13 میاشت دوی وفات شوي دي ان لله و ان الیه راجعون مرحومه د موزه د روزې پابند صابره شاکره منکسر المزاجه او خوش اخلاقه ښځه وه ماشومان هم د موزه د تلاوت پابندولو لپاره به دوی ډېر محنت کولو
او درسو چې صحت اجازه ورکول نو قادیان ماشومان د قرآن خودلو د خلافت سره د دې رمینه لرله او د وخت د خلیفہ له طرفه به چې څه تحریک کېدون ور باندې بل بیک ویلو د درویشه دور د ډیر په صبر او شکر تیر کړو د غربت نه باوجود یو سوالی هم چرته خالی لاس نه پرېښودو د دې کور د دارالمسیح ته جوخت ونو د دې په وجه د جلسه سالانه په ورځو کې به د میلمنو نه بډک وو د میلمنو به دوی ډېر خوش اخلاقه سره هرکلی به ورته ویل ډېر په ښه رنګ کې به دغې میلمستیا کوله موسی وو د دوی زوی شیخ نصر وحید صاحب د قائم مقام ایڈمنسٹریٹر نور ہسپتال قادیان په تور د خدمت توفیق ترلاسه کړي د لونه دي د دې چې بهر دی خدای پاک د دې سره هم د رحمت مخور سلوک فرمایي بل ذکر دے دم مکرمے میلے انیسا اپی سائی صاحب کینی باز کا ددی د جون حالات امر عجیب دی او د احمدیت د قبل اول واقع مجیب دا ډیره مخلص او وفا شعر خزوا تیر ورځو کې دوی وفات شوی دی ان للہ و ان الیہ راجعون درې اویا کاله د دوی عمر وو خواجہ فائز صاحب مربی کریباز دا ہوئی میرے انیس ابی سائی صاحبہ دا کریباز جمعہ دا رنبے مسلمانہ اور رنبے احمدی خزوا پس طریقہ دا قرآن یا نسخہ دوی تا پلا سرغلا دا دنیا پاگا گھٹ کے اور یودا سے زی کے جچر تا نور زونو په مقابله کتابونه ډېر په ګران ښکاري او چې کله هغوی ته د قرآن دا نسخه میلاوه شو دوی په خپله ویل شروع کړه ترجمه د هغې او دونه سر یې پوه شو چې په خپله په زړه کې دوی ایمان راوړو او د هغه وخت نه پرده شروع کړه او چې کله د جمعت احمدي رنبی مبلغ حافظ جبرائیل سید صاحب کریباس ته ورغله نو خلکو نه هغوی ته پوس پچلته څوک مسلمان شته نو ټوله د محترمې ملي انیسا پیسائی صاحبې طرف ته اشاره کړې وه چې همدا ده پر ټول ملک چې دا مسلمانه ده نو د خدای پاک داسې فضل و چې محترمه ملي انیسا پیسائی صاحبه دی چې کله اسلام قبول کو د پزړه کې او کال کې د نن حضرت المسیح رابې په هدایت باندې د سلسله مبلغ عمل ته ورسېدو دغه بادرې ښځې پیغلې ښځې خپل خاندان خپل ملګرو کې د اسلام تبلیغ هم شروع کړی وو او دغې د رسېدو نه مخکې د مبلغ د رسېدو نه مخکې نو ځکه په هغه وړوکي ملک کې چې د یو لکه آبادي وه د هغې دا مشهور شوي وو چې یوه ښځه ده چې مسلمانه شوې ده نو ځکه چې مبلغ صاحب د سلسلې حافظ جبرائیل سید مروم کریباس ته ورسېده نو خدای پاک مخکې نه دوی له یو سلطان نصیر ورکړی وو چې د جومات لپاره تیار شوی وو یو واحد مسلمان کې دو په وجه د پرده کولو په وجه د خلکو له تبلیغ کولو په وجه هغې مشهور و مخکنه او چې کله د سلسله مبلغ جبرائیل صاحب کریباس ته راغله نو محترمې ملانیسا صاحبې بیت وکړو او په جمعت احمدی کې شامله شوه دوی د سلسله د مبلغ د ایسارېدو هم انتظام کړی وو د سهولیاتو بیا تبلیغ دوی شروع کړو ډېر خلک د هغې د تبلیغ په وجه په جومات کې داخل شوي وو دی جماعت سره ډېر عزت مینه کوله د مربیانو به ډېر عزت کوله د خلکو د سخت مخالفت نه باوجود د دوی ایماني چرم نو کمزوري شوی چرته به هم چې تلنو پرده به کوله او د دوی د مسلمانانو په شان لباس هم د تبلیغ ذریعه جوړ شوی و باوجود نه دی چې خلکو به ورپورې ټوکې کولې ځینې وخت به ورته کنځل هم کولې بعض به هم ورسره کولو تنګولو به هم خو هغوی چېرې هم خپل ایمان او خپله پرده پرېوتو ته پرېنښوده او یو داسې ښه مثال یې پرېښودو چې پرده خدای پاک لپاره ده نو بیا په زه د خلکو فکر ولې وکم وی په سر کې دی وی چې کله په سر کې دی اسلام قبول کړو په سر کې نو دوی له مونځ نه ورتله نو د سجدې نه بغیر په خپل تور دی عبادت شروع کړو چې کله دغې پلار وکته دا چې دی په بله طریقه عبادت کوي په نوې طریقه نو هغوی د ډېر د غصې اظهار کړی وو او د قرآن د شلو دړتیا ورکړی وه نو دوی ورله جواب ورکړو پلارله چې بیا د بایبل هغه صفحې مو شلول پکار چې پکې د حضرت عیسی د خدای مخې ته ټیټېدو د سجدې ذکر دی نو په خپله کې دی ډېر په بادره دي قایم او بیا د خدای پاک په فضل د سلسلې د مبلغ د راتلو په وجه دوی په خپله مزده کو خلکو ته هم ښودلی وو د دنیا په هغه ګوټ کې
چې ټول خلکو به د اسلام اسلام ته په بد نظر کته، دا مجاهده ودرېده او د ټولو مقابله یې کوله او د اسلام د تعلیمات بغیر د چا د ویرې وړاندې کول. سوای د خدای نه دی به بل چا نه ویرېده، او دغه خوبۍ په وجه ډېر خلک ډېر سیاستدانانو باندې دی روب، او د خدای پاک داسې فصل و چې د هغوی د دغه روب او د ایمان مضبوطۍ په وجه په سیاستدانانو باندې یو داسې اثر د هغوی جوړ شوی و چې د جومات د رجسٹریشن کې هم هغوی بیا مرسته کړې وه، او دا مخکې د مخالفت په وجه نه منظورېدو لګیا وو. ډېر خلک داسې وو چې د هغوی په موجودګۍ کې به د اسلام خلاف، یعنی ډېر خلک داسې وو چې د دوی ورباندې روب وو او دوی پېژنده، نو د دوی په موجودګۍ کې د اسلام خلاف اس خبره منفی رنگ کې هغوی نشوه کولی. خپل د کور دروازه به دوی همیشه کلاوه ساتله چې خلک د راشي او چې څه پوښتنه کول غواړي کوي دی. او په خپل کور کې دوی ټولو ته د باجماعت یعنی سره د جمع د مز تلقین کولو، او ډېرې مودې پورې خپل کور دوی نیمه سنټر هم جوړ کړی و. د دوی زوی احمد پیسایی چې کله زلمی شو، نو دوی هغه د جومات لپاره وښکو اګانه ته ولېږولو جامې ته. خلکو ډېر منع کولو کوشش وکړو چې ته ولې خپل زوی ته لېږي، هغې به ستا زوی ووژني. خو ډېر په فخر دوی خپل زوی لېږلی و. خو د خدای پاک تقدیر و چې افریقې ته چې دوی لاړ احمد پیسایی، نو د ملیریا په وجه بیمار شو او وفات شو املته. نو په دې ډېر خلک هغې راغلي وو، او دا ورته چې ګوره اسلام د دروغ مذهب دی، ځکه ستا زوی مړ شو. خو میلې انیس پیسایی صاحب د دې داسې خلکو د هغې خبرو هېڅ پروا ونه کړه، پام یې ورله ورنکړو. په اسلام باندې هغوی په مضبوطۍ قائم پاتې وو. اسلام له خاطر هغوی ښه په زور شور کار کولو، او مخکې نه زیات هغوی کار کولو. نه د هغې په ایمان کې سفر راغلو، نه د هغې په پرده کې. د هغوی نور ماشومان هم په اسلام باندې ښه ټینګ ولاړو، او تبلیغ هم د هغې جاري وه. او هغوی ځان پسې درې لوڼه او یو زوی پرېښی دي. غمزه پلي خدای پاک دې ټول له صبر ورکړي، د خپل مور په شان د اسلام او د احمدیت د خدمت توفیق دې ورله ورکړي. د دې چې کمل ته تخم کرلې ول، دا یې د خدای پاک برکت واچي. د دې د خواهش مطابق دا وړو کشن جزیره چې کمله ده، د احمدیت غېږې ته دراشي. خدای پاک دې دغه بادرې او خپل نمونه قایمونکي او د تبلیغ جوش لرونکي او په خپل ایمان باندې قائم پاتې کېدونکي داسې ښځې نور هم دې جومات له ورکړي، او داسې میندې دې نور ورکړي چې د مبلغینو نه زیات د تبلیغ حق پوره کړی دی. خدای پاک دې سره د مغفرت او د رحم سلوک فرمای، درجات یې ورته اوچت کړي. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله ارحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ